ورياضك ومظلوم زائل ما قسم ديت حسين ما خوغا زخمی زړونو مرهم دی دا رښتیا دی څه سړی اوبه چوک وڅ خو حسین یاد کو ډېر ثواب دی ما لیدلی دا نقطه دی حسین مشرې خور نما اسمې اعظم دی خوږه د ساکینه بیبی نماده سکینه ته چې نو بست له خدایا سپینو لاسو کې وبخلی وړاده ما اوبه واخستې تګیو ته ژاړې ما تاو یا ما زخمی زړه کې گلا دے ما تمیان مبخلتا دی شنڈو شنو نے ما ویل پریگ دا سا کی نام تا گی خا دے سپینو لا سنائے اوبتا لے کے خدا یا متمیان بزاد با خوم دام وداد او با پریگ دا چکا پان بزان تا نکو دا غصوی آل کا ما غاڑی کے خواد کیا مطب زخمی لسو سراشو او سپوری وڑا کابر کے رجا آئے ما بابا تا سچوک جاڑی غم آپ کے رباتا تا ما زخمی مخوا ستا سید عریفا حسین منا زندگی دے matamiano azadaro da wasilane ya huse wo gora khalik ko sujde ke ma pul sar der ka ma yusuf na pulay shahzada ali akbar der ka wo gora khalik ko sujde ke ma pul sar der ka مایوس بن خپل خدای اکبر درګه وا.